مشکا شریف جھیل نمبر ایک کی یو حدیث مبارک تے سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم مبارک فرمانی علی شان دے حضور مبارک ارشاد فرمائی چی کچر یو کس تے او پا ناروا باندے او پا دروغ باندے یو قسم خوڑو او اغا قسم دا بلچا ناحق باندے یو دا اغا حق حاصل کرو حضور مبارک ارشاد فرمائی چی پا دغ انسان باندے اور دا جہنم واجب دے گویا حضور مبارک دا حدیث مبارک مطلب پا دویم الفاظو کی دا دے چی حضور مبارک فرمائی چی کچر چا پا ناروا باندے پا قسم باندے دا بل یو انسان حق او خوڑو نو دا انسان جہنمی انسان دے اصحاب اکرام عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر چی پا معمولی سیز باندے قسم او خوری نو بیابم دا انسان جہنمی وی حضور تو فرمائل چی کچری یو انسان پا دروغ باندے دا پردی انسان دا یو ون یو شاخ یو لرگی قسم او خوڑو چه دا زما دے او اغا لرگی دا قسم دا وجه ندا دشو حضور فرمائی اگر چه وڑو کسیز یو لرگی ولی نوی دا یو ون شاخ دا ولی نوی خو پا نروا باندے چه سو قسم خوری او دا قسم دا وجه نا انسان یو پردی انسان حق ترلاسا کی حضور ارشاد فرمائی چه پا دغ انسان باندے اور دا جہنم واجب شو مقصد دا دغی حدیث مبارک ندائے دوستانو شنن سبا چه کم زمونگا گفتگو دا زمونگ خرید و فروخت ہے زمونگا ناست پاست دا زمونگا معاملے جرگی دی زمونگا کچرے دی زمونگا چی سمرا لین دین مونگا واخلو یا پا کور کے دا خواخی دا انگور یا درونو پا مینس کے دا زمکو دا پیسو معاملے کشالے دا ٹول او کتلشی تقریباً 70-80% قسمو نا پاکی خوڑا لے کی گی سوک بیا دیتا نگوری جی زپا ناروا پوری لگیایم زپا ناحق لگیایم او زپا نا حق باندے دا حق حاصلو ما او کپا حق باندے خو لیکن مونگا دا وایو چی پا قسم باندے چی یو خبر ثابتی گی نو مونگا شل قسمونم خوڑے شو لیکن سنگا یو کسو اغا قسم کولو دا چا دا پارا چی دا زمکا دا گواہی کولا گواہیم چونکی پا مثل دا قسم دا گواہی کولا چی دا زمکا دا فلان کی دا دو کسان گواہانے مال را وصل چی مونگ لفتوولی که ما ارتن ما تا سر گواہان شتا چی دا زمکا دستا دا اچاو ما سر گواہان شتا دے عجیبا اتفاق خبر داوا چی ما چی کلا اندازو لگو لما خطول کاغذات پڑاو کڑیو نو پڑاوی دون ما تا دا معلوم شو چی دا دا 550 کالو مخکینه خبر آوانو ما وی چه گواهان راولی نو گواه که داس یو کس راوستو چه پخپلا بانده چلویختو کالو عمر ام نو او اغا گواهی ورکول چه دازمک ده فلان کی ده نو غرص دا چه ده چه عمر پخپلا بانده ده عمر نزیاد ده تیرشوی وقت گواهی چو کئی نو دا زمونگا معاملات تی که مونگا قسم کوم مونگا دیتا نگورو چی مونگا دا چاپ نوم بانے قسم کو بارحال دا دروغو قسمونو چی دا حد درج زیاد شوی دی دا دید وجن سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائی چی کئیو کس دیو پا دروغا باندے قسمو خڑو اللہ اکبر پا دروغا باندے قسمو خڑو دا پردی کس حق ترلاسکڑو قسم دا وجن اگر چی حضور فرمائی چی دا یو لرگی او دا یو شاخ دا ونے حق ولی نوی چه دے پا قسم بانے حاصل کی حضور فرمائی چه دا انسان چی دا با جہنم تزیم